السلام علیکم په نننۍ ویډیو کې به موږ د کلاس 10th میث ایکسرسایز 3.3 کوېسچن نمبر 2 سالو کوو. د کوېسچن 2 سټیټمنټ دی که چېرته دا اف جاینټلی چینج کیږي جی او د ایچ کیوب سره. ګوره دلته کې یو دی کیوب اف ایچ، صرف ایچ نه دی. نو دلته کې زه دا سټیټمنټ لیکم، دا کوم چې موږ له راکړی دی چې سولوشن او ګیون دوی څه لیکلی دی. ګیون دی اف varies directly with G and H cube. cube څنګه ډینوټ کوو مونږه په هغه ویریبل د پاسه 3 ولیکو. ټیک ده. بیا انفارمیشن ګیون راکړي دي چې کې معلوم کیږي د پاره، او بیا موږ نه یو کوېسچن کړی دی چې جی او ایچ کله دا ویلی وي نو اف معلومو. خو زموږ اول ایم دی چې موږ په دې کانسټنټ چې د پروپورشنلیټي نه کوم راوځي چې دا کې اول خو معلوم کو کنه، هغې دپاره موږ دا انفارمیشن یوز کوو. نو اوس دا پروپورشنلیټي چې زه کانسټنټ ته چینج کوم دا به راشي کې ایکویلیټي ته چینج کوم یو کانسټنټ جی ایچ کیوب. ټیک ده. ښه، بیا وایي چې ګیون انفارمیشن دلته ګورئ، دلته کې ایکویشن 1 شو. دا هم دی also f is equal to 200 when G is equal to 5 and H is equal to 4. نو دا values به موږ په دې equation 1 کې put کو. putting values in equation 1 په 1 نمبر equation کې دا value put کړه. f 200 is equal to k په خپل ځای، g چې کوم دی 5 دی او h چې کوم دی 4 دی، خو په دې h باندې بر کیوب هم دی، نو دا به داسې شي. صحیح ده. د 4 کیوب مطلب دی 4 ملټیپلای 4 ملټیپلای 4، 4 4 16 او 16 4 64. نو د دې کیوب نه موږ سره به راشي 64. صحیح ده که نه؟ دې باندې تاسو کنفیوز کیږئ مه. ښه، نو 200 خو په خپل ځای شو، او دا شو کې په خپل ځای، 5 هم په خپل ځای، او د دې کیوب نه راځي 64. ټیک ده که نه؟ ښه، اوس به دا 64 او دا چې کوم 5 ملټیپلای دی دې باندې به بوت سایډ ډیوایډ کوم. ډیوایډ both side by 5 multiply 64. نو ګوره دلته به 200 چې کوم دی دا به هم 5 ملټیپلای 64 باندې ډیوایډ کوم، دلته به کې پاتې شي، او دلته کې 5 ملټیپلای 64، دلته کې به هم ولیکو 5 ملټیپلای 64. تاسو به وایئ چې دلته زه دا بریکټ دې ځای کې ولې لیکم دې ځای کې؟ ځکه زه وایم چې دا ویریبل زه د کانسټنټ نمبر نه لکه بدل ولیکم، بیل ولیکم. ټیک ده. نو دا خو دې ځای نه دواړه کینسل شو، پاتې شو صرف کې، او دلته کې ګوره موږ څه کټینګ کولی شو. 5 کم 5 او 20 پنجې 200، ځکه چې 20 پنجې 100 راځي او 40 پنجې چې کوم دی دا به راشي 200. نو دلته کې به زه 40 ولیکم. نو k is equal to 40 divided by 64. اوس دا دواړه په 2 ډیوایډ کېږي، ګوره دا به 20 راشي، دې نه به 32 راشي. نو زه به دې ځای کې بیا ولیکم چې k is equal to 20 divided by 32. اوس دا بیا په 2 ډیوایډ کېږي. ګوډ چې دا په 2 ډیوایډ کېږي ډېره ښه خبره ده. دلته به راشي 10 او دې نه به راشي موږ سره 16. نو دې ځای کې به زه ولیکم چې k is equal to 10 divided by 16. اوس دا بیا ډیوایډ کېږي، نو په 10 چې ډیوایډ 2 باندې ډیوایډ کوم 5 او دلته کې به راشي 8. نو k به فاینلي موږ سره راوځي سمپلسټ فارم کې دا یو. ټیک ده جی. که تاسو سمپلسټ ته نه اړوئ دا یو هم یوز کولی شئ، خو دا به بیا ډېر یو غټ نمبر وي. اوس دا ویلیو د کې دا به موږ چېرته واچوو؟ دا به موږ واچوو equation 1 کې. نو equation 1 به موږ سره داسې راشي چې f is equal to k په ځای به موږ ولیکو 5 divided by 8 او gh کیوب، او دې له به زه یو ښکلی نوم ورکوم equation a. دا شو equation a. equation a. ټیک ده. اوس موږ کې معلوم کو. اوس چې دا کم کوېسچن دی دا فایند والا، دا اوس موږ معلومولی شو، ځکه چې موږ سره یو پراپر ایکسپریشن راغی چې هغه کې موږ سره دوه کم ویریبل هم کې ونی، موږ هغه تھرډ ون معلومولی شو. ټیک ده. نو موږ به ولیکو چې پوټ g is equal to 3 and h is equal to 6 in equation a. او دا پکې زه ولې پوټ کوم؟ دا پکې زه ځکه پوټ کوم to find f.
اف فایند کولو دپاره ده ځکه چې کوېسچن د اف فایند کا او دا د چې کله دا دوه شیونه ګیوني نو دا دوه څیزونه ما ولیکل چې دا پکې واچوئ ځکه چې موږ اف معلومول غواړو ښه نو اف به موږ سره راشي از اکول ټو 5 divided by 8 جی په ځای موږ سره دی دلته کې 3 او h په ځای دی 6 خو ګوره h باندې دلته کې کیوب دی نو 6 کیوب ښه جي نو 6 کیوب خو ډېر یو غټ نمبر دی زه به کلکولیټر راوړم دا کلکولیټر دی په کلکولیټر کې به 6 ملټیپلای 6 ملټیپلای 6 نو دې نه به راوځي 216 یعنی اف به موږ سره راشي 5 divided by 8 multiply 3 and 216 اوس دا به ملټیپلیکیشن او کټینګ او دا غټې کاتې دي زه به څه وکړم سمپل دا ټول به زه ملټیپلای کړم 5 3 216 او په 8 به ډیوایډ کړم 5 ملٹیپلائی 3 ملٹیپلائی 216 216 is equal to 300 اور 3240 نو دینه به زه راشي 3240 divided by 8 نو دا تاسو 2 باندې ډیوایډ کولی شئ 2 باندې چې کله دا ډیوایډ کړي دینه به راشي 16 اور دینه به موږ سره راشي 20 اور دینه به راشي 4 بیا په 2 ډیوایډ کیږي دا به شي 8 او دا به شي 1 0 او دلته کې به راشي 2 بیا هم په 2 ډیوایډ کیږي نو چې په 2 ډیوایډ کوي دینه به راشي 4 او دا شو 10 نو 5 دا به دې ځای کې ختم شي او موږ سره فاینل انسر راشي 405 نو اف موږ سره سره رالو 405